غني خان په تورانی باندې نظم نکلې ده. تورانی د قارغه په شکل باندې یو تور مرغۍ ده، خو رنگ ډېر پرکشش ده. الله تعالی دې تورانی لا یو خوږ आवाज هم ورکړی ده. غني خان په تورانی کې سویني، او بیا غني خان د دې هغه خواله په کم انداز کې موږ ته تعلیم کوي د پاره د دې چې د دې دغه خوبی هغه په انسان کې راشي. کچرې په انسان کې د تورانی دغه کردار راغې او د انسان دغه کردار خپل کو، نو یقین وکړئ چې دا دنیا نه ده، دا به جنت شي. غني خان حسن پرست دی، او حسن یوازې د مخ رنگ ته نه وایي، نه د ګل رنگ ته وایي، نه د پاڼې رنگ ته وایي. حسن دا الله تعالی د پنځو، یعنی حسن دومره لوی دی چې د دې د احساس دپاره، د دې د لیدو دپاره الله تعالی پنځه حواس ورکړي دي د وجود لا، د انسان لا. او هغه سي د سترګې، پوزه، غوږونه، ژبه، او دا ټول جسم. نو غني خان اوس وایي چې داسې ټکي په پښتو ژبه کې نشته تورانی چې پیزه ووایم سناستا. اے تورانی، په ټوله پښتو ژبه کې داسې ټکي نشته دی چې زه پستا تعریف وکم، ستا صفت وکم. غني خان دومره د تورانی نه متاثره دی، د تورانی د حسن نه، د حسن کارکردګۍ نه دومره متاثره شي چې د غني خان سره الفاظ ختم شي چې اے تورانی، زه ستا په کومو لفظونو باندې تعریف وکم. موږ له هم پکار دی چې په کم انسان کې خوبی ووینو، نو داغه تعریف وکړو. د دې خاورو جوړو شونډو کې څنګ ځای کم خوشحالي، مستی، ځواني او خندا ستا. زما شونډې د خاورو جوړې دي او محدودې دي، کمزورې دي. څنګه په دې وړوکي غونته کې، لوښي کې، په دې وړوکي غونته کې، کاسه کې، زه ستا هغه خوشحالي، ستا هغه مستی، ستا هغه خنداګانې ځای کما کمی چې ستا په کتو او ستا په لیدو باندې او ستا په اورېدو باندې ماته نصیب کیږي. یعنی ستا ته چې کم رنگ ماته وښې او ته چې کم آواز ماته وکې، نو هغه په ما کې د مستۍ، د خندا او د ځوانۍ هغه او د رڼا هغه کیفیتونه پیدا کی چې هغه زه بیانولی نشم. کاش چې انسان هم دغه رنګ بل انسان خوشحالولی. نن انسان د انسان نه تختی. زه اکثر د خپلو بچو ته دا وینا کوم، زموږ ملیشا کې اوس دلته، نو زموږ دا کورونه چې دي، د دې درې دروازې دي، او دا درې واړه، د درې واړه ته یو ګریل لګېدلې د اوسپنې، بله چې دی دویمه دروازه یي. نو موږ یوې دروازې ته درې تالې لګوو، او د بار ګیټ هم لاک وي او سیکورټي هم ده. نو زه بچو ته وایم چې بچو، دا موږ چې سیکورټي دلته کې ساتو، بیا هر یو کور درې درې دروازې، نه درې درې تالې یو دروازې ته لګوي، نو دا چاته ولې سپي راځي دلته؟ وای نه، زم ازمري راځي چې موږ بوخري، وای نه دیم خاماران ندی چې موږ په خپل کې وای نه. دا د چا د وجنا، د چا د يرنا، د انسان د وجنا. انسان نن دومره پریوته دی. زما د مندو په کار دی چې موږ خپل خوبه خلقو ته ښکار کو، او زمنګ نه، یعنی زمنګ د کردار نه، او زمنګ د گفتار نه، او زمنګ د رنگ نه، زمنګ د لیدو نه بل انسان خوشاله شي. دغه مو پړق څنګه په لوټو کې ښکار کم، څنګه ګیره کم سپوږمۍ د جبې دام کې. غمی تاسو پیژنئ که نه؟ ګوتو باندې د قیمتي کاڼې چې زمرود شو او یاقوت شو، دغه ملغلرې شوې، نو هغه یو پړق کوي، لکه هیره چې ده پړق کوي. اوس غني خان د دې تورانی نه دومره متاثره دی چې الفاظ ګوري نو الفاظ نه میلاویږي. بیا د دې د ښایست سره تشبیه ورکوي چې ستا ښایست د چا سره تشبیه ورکما نه کیږي. نو وایي چې یاره ته یوه هیره یې،
او دغه مو پړق څنګه په لوټو کې ښکارا کوم. زما مثال د یو لوټې دی، انسان د خاورې نه جوړ دی، نو ستا دغه خوبي دا زه څنګه د خپل وجود نه خلقو ته وښیم؟ زه خو یو لوټه یم. او څنګه ګیره کوم سپوږمۍ د ژبې دام کې؟ ته سپوږمۍ یې، نو سپوږمۍ خو څوک په ژبه باندې نه شي راګیرولی، خو بې حسابه اوچته ده. اوس د دې نه موږ دا هم اغستی شو چې د غمو پړق څنګه په لوټو کې ښکاره کوم. دا پتا کې چې کوم ښایست دی، کوم رڼا ده، کومه پړقا ده، کومه ځلا ده، کاش دا په دې انسانانو کې هم ښکاره شوې. بیا غني خان لیکي، څنګه ونیسم په ګوتو کې سرور ستا، څنګه واچوم د نور دریاب په جام کې؟ ستا سرور یعنی ته چې کوم خوشحالي مال راکې، نو هغه زه په موټي کې نشم رانیولی چې خلقو ته وښیم چې لکه دا خوشحالي مال تو رانۍ راکړه. رانیول نه شي، کیفیت دی، نو کیفیت خو رانیول نه شي، نه بیانېدی شي. لکه زه تاسو ته هم راکړه، زه ډېر خوشحاله شوم، نو تاسو ته مې ډېر خوشحاله شوم. خو څومره خوشحاله شوم، نو د دې ناپ او تول، د دې وزن او پیمایش دلته تاسو نشم ښودلی او نه تاسو اندازه لګولی شئ. نو غني خان هم دغه رنګي کیفیت عمومي او وایي چې څنګه ونیسم په ګوتو کې سرور ستا، ستا نه چې کوم سرور خوشحالي ماته میلاویږي، دا زه نشم رانیولی په ګوتو کې. او څنګه واچوم د نور دریاب په جام کې؟ ته د رڼا یو دریاب یې، زما مثال دی او جام دی. نو څنګه چې دریاب په جام کې نه ځایږي، دغه رنګ ستا چې کوم حسنی کارکردګي ده، ستا چې کومه ځلا ده او رڼا ده، برېښنا ده، دا زه نشم بیانولی. څنګه خوب د ځوانۍ کړم بندي د خاورې په سوتلم رنګونه د وصالو، څنګه خوب د ځوانۍ کړم بندي د خاورې. د ځوانۍ ارمانونه چې دي، خوب څه ته ارمان ته وایي؟ د ځوان ډېر ارمانونه یي. نو غني خان وایي چې څنګه خوب د ځوانۍ کوم بندي د خاورې. د ځوان ارمان دا څوک د خاورو په خاورو کې بندي کولی نه شي، په خاورو کې دباولی نه شي، په خاورو کې ښخولی نه شي. ځوان دی که بوډای، نو د بوډا ارمان خو خاورې شي، خو د ځوان ارمان دا خامخا پوره کیږي. او په سوتلم رنګونه د وصال، د وصال چې کوم ښایستونه دي، رنګونه یې، تا سره څوک میلاو شي، یار در سره میلاو شي، د مور پلار سره میلاو شي، مسافر لاړ شي کور ته، که نه نو دغه د وصال هغه رنګونه چې دي، موږ د مسافران لاړ شو، مور پلار خویند ورونه او ښځه بچي چې ووینو، د هغې کیفیت او د هغې هغه ښایست او رنګونه دا څوک نه شي بیانولی. نو په څه وتلم رنګونه د وصال، دغه د وصال رنګونه څوک نه شي تللی، د هغې وزن نشته، بې حسابه درانه دي. څنګه نور د یار د سترګو لاس کې واخلم، څرنګ وتړم پنډوکې کې هلالو. نو د یار د سترګو چې کومه رڼا ده، هغه څوک په لاس کې نه شي اغستی. یار له چې الله کومې سترګې ورکړي دي، د ده نه دا خو معشوقه ده. نو عاشق ته چې کومه رڼا حاصلیږي، هغه څوک په لاس کې نه شي اغستلی. او څنګه وتړم پنډوکې کې هلالو، سپوږمۍ څوک په پنډوکې کې نه شي تللی تړلی. ٹھیک شولا، تړل څنګه و تړم پنډوکې کې هلال؟ یا اے تورا نه، ستا کردار، ستا گفتار، ستا آواز، ستا رنگ، دا مثال په ښایست کې د هلال او د سپوږمۍ په شان دی. نو څنګه چې سپوږمۍ، د سپوږمۍ ساخت، د هغې وجود او د هغې رڼا څوک پنډوکې کې رابندولی نه شي او تړلی نه شي، دغه شان زه نشم کولی ستا د ښایست احاطه یا د بیانولو طاقت زما سره نشته. نادیده غلام، دربار کې د سلطانو داسې زه ولاړ ستا حسن ته حیران. غني خان لاس اوچت کې او وایي چې لکه څرنګه چې یو نادیده غلام چې څه لیدلی نه وي، هغه د بادشاه په دربار کې بادشاه ته پیش شوی وي، هغه ته ولاړ وي، داسې زه ولاړ ستا حسن ته حیران. نو ته دومره ښایسته یې
لکه سرنګي چې یو نادیدا کلی کلو شوی خټو غټو کورونو کې او بیا لاړ شي د بادشاہ محل ته الته کې هغه صورتو د جون هغه رنگینه ویني قیمتي قیمتي سامانونه ویني او بادشاہ ته ودریږي نو د حیران شي چې داسې دي نو دغه رنگي غني خان وای زستا د حسن ته حیران یما وز د تورانی سو دومره دغه خو د پشان نور هم د نم خسته خسته مرغی دی خدا غنی خان ولی د تورانی صفت په داس اعلی انداز باندې کوي نو غروس ته مونږ ته خبر راځي وای چې دا د بس چې مجبوری مخپل او خو تورانی نشم کوله ستا بیانو غنی خان وای چې بس اے تورانی ستا صفت ز نشم کوله بس ما تا تخپل مجبوری او خپل کمزوری وړان د کړ چې زه ستا د صفت کولو قابل نه یم دا ولی خو چې ستا پیغام د نوی سبا واورم لکه ګول چې د سپرلی ووري پیغامو دا تورانه چل کئ چې کله شپه ختم شي دا پښمنه غونډه شروع شي نو په دغه وخت کې نور مرغی خاموشي د یو خوږ اواز کوي اگر چې د ستانه دوه درې میله لري خو د دغه اواز راځي او داسې یو اواز ده نو دغه اواز چې کله غنی خان واوري د شپې غنی خان په جیل کې دی او بیا د جیل شپه ده چې څوک په جیل کې الله دې موږ ساتي دې سختو نه نو یو خو جیلي او بیا قیدیان چې دی سم په 15 یا د شپږو بجو نه پس مازیګر هغه خپل کمرو ته وشړي دروازه پسې بند کلو غټه غټه تالی پسې وای نو په جیل کې مې بیا په وړو وړو کمرو کې مې نو غنی خانم په دغه کیفیت کې دی چې په جیل کې دی بیا په کمره کې بند دی ولې چې شپه ده نو دا شپه په ختمېدو چې شي نو د دې شپه چې ختمه شي نو سحر راځي د دغه سحر زیر سوک ورکه نو دا تورانه ورکه څنګه چې کویل او دا تورانه ناری کی نو بس شپه ختمې بیا په شپه کې سنی سار بیا ډیر زر نږدې اوس نو راوخی دي نو غنی خان وای چې خو چې ستا پیغام د نوی سبا واورم لکه ګول چې د سپرلی ووري پیغامو اته چې په دې نیمه شپه کې او د شپې د ختمې دو په دې اخیری حصہ کې زستا आवाज واورم نو ستا د आवाज د څه دی د سبا د نوی سبا غزیر دی دا د غزیر چې زغورم ام دا د سبا دراوړل یو پیغام دی وزیر دی نو دغه چې زغورم نو داسې د لکه څنګه چې ګل د سپرلی आवाज ووري ګل د سپرلی پیغام ووري ګل لپاره خو سپرلی موسم د ګل جون په سپرلی کې دی نو ګل نور څه پکار دی هغه وړاندل نور څه پکار دی خو دوسترګي کنه نو ګل څه پکار دی سپرلی د سپرلی موسم نو غنی خان ځان یو ګل حساب کی او مړاوی کیږي او مړاوی شوی دی تورانه و ته غږ وکي په دغه باندې غنی خان تازه شي سپرلی پی راشي تیاره هی رقم پتم د رڼا شم په لحد کې وسه کم د مستۍ جامو غنی خان وای چې دا تکه توله تیاره هم د جیل تیاره هم د کمرې هغه الله دین ساتي د چکې تیاره بیا د شپې تیاره دا چې څنګه ته आवाज وکې نو دا زمانه درې واړه ایرشي چاره هې رقم پته ما درنا شم بس ما ته پته و لګي یقین مې پیدا شي شپه لاړه اوس برانا راوخی دي اوس پنور راوخی دي نو ته مالا تم راکې ته مالا امید راکې ته مالا یقین راکې د یو نوی سبا او په لحد کې وسه کم د مستۍ جامو تاسو ته ما وې کنه لحد دی جیل بیا د جیل هغه تک تور کوټی او بیا شپه نو دا لحد دی نو غنی خان وای چې څنګه په قبر کې لحد وی تک تور تیار وي پکې نو په لحد کې وسه کم د مستۍ جام لکه څنګه چې مړې په لحد کې کې دی واغل د مستۍ او د جون جام ورکې واغ ژوندې شي نو غنی خان وای چې اے تورانه ستا د आवाज چې ته د شپې په ختمېدو باندې د اوازونو شروع کې دا مالا نوی جون را کئی دا ما مستای امید ویخ شی جون تا بل خیشتا مشال شی دا مرگی دا مخا تاو دا جون دون شال شی
سچ لوشي ستا په आवाज باندې زما پزړه کې کم کیفیت پیدا شي. غني خان جیل کې ده، په جیل کې خوشحالي څوک ورکول شي؟ جیلی خو قیدی خو الله خوشاله شي چې د قید نه وځي. خو نه، داسې انتظامات هم الله کړی دي په دې مرغو کې چې هغه د په جیل کې او په قید کې هم خوشحاله وي او امید درکوي د یو رڼا د یو برېښنا. نو وایي چې امید ویښ شي، زما امید ویښ شي چې ها په ما باندې به هم الله سبحانه وتعالی سپرلي راولي، په ما باندې به هم خوشحالۍ راشي، ژوند ته بل ښایسته مشال شي. زما ژوند چې دی هغه ته ښایسته مشال چې دی بل شي. مشال پېژنې؟ ډیوه لیتکې. نو ستا د آواز، ستا د کردار چې الله تعالی تاله درکړی دی، او ته دغه کردار په ډېر ښایست سره هغه ادا کې، نو دغه زما د ژوند، زما ژوند ته لیتکې بلکې رڼا راکي، او د مرګې د مخه تاو د ژوندون شال شي. مړیم او ستا د آوازونه زما نه سلو کې، د ژوندون شال، د ژوندون صادر زما نه چاپېره کي، او زه ژوندی شم. زما عزتمندو، دا د غني خان نظم دی په ترانۍ باندې. په ترانۍ کې غني خان څه ولیدل تاسو ته ما وختي ویلو. نو غني خان په دې ترانۍ کې دا ولیدل چې دا ترانۍ خو رنګ هم ښایسته دی، بله دا ده چې د دې آواز ډېر خوږ دی. نو دغه خوږ آواز دا په کوم وخت کې راوباسي؟ نو دا چې څنګه شپه ختمه شي، په دغه وخت کې دا آوازونه شروع کړي. چې دا آوازونه شروع کړي، نو د ورځ په انتظار چې کوم خلق اوده پراته وي یا ویښ وي د شپې، وایي چې کله به سهار کېږي، ځکه چې هغو ته یو سفر پروت وي، نو هغه پوه شي چې ها اوس سهار به شي، اوس په سهار شو، شپه لاړه ختمه شوه، اوس په رڼا شي. نو تورانۍ څه ورکوي؟ رڼا ورکوي، د رڼا تمه ورکوي، ښایست ورکوي، حسن ورکوي. او تاسو ته ماوي چې دا حسن چې دی دا محدود نه دی، دا صرف د سترګو د پاره نه دی، دې ته زینت الله وایي. قل من حرم زینت الله التي اخرج لعباده، الله فرمایي چې اے پیغمبره، وایا چې چا زما ښایست په ځان باندې حرام کړی دی، کوم چې ما د انسان لپاره پیدا کړی. نو د سترګو رنګونه چې موږ وینو دا هم ښایست دی، خو د سترګو دپاره دی. د پوزې خوشبویي چې موږ کومې راکاږو، دا د پوزې دپاره ښایست دی. دا ښایست دی الله په پوزه باندې موږ ته محسوسوي چې یاره خوشبویي ده. دغه رنګې آوازونه چې خواږه خواږه اورو، دا د غوږونو دپاره ښایست دی. دا هم د الله حسن دی، الله په کایناتو کې خور کړی دی. دا کو د رباب آواز دی، کو د ستار آواز دی، کو د دوپړې او د باجې آواز دی، دا کو د قرآن د تلاوت آواز دی، دا کو د انسان د سندرې آواز دی، او دا که د مرغو آوازونه دي، دا کو د ابشار او د سیند او د چړ آوازونه دي. دا آوازونه چې دي، دا الله تعالی زینت پیدا کړی دی، الله حسن خور کړی دی، او تا ته محسوسوي په تا باندې دغه حسن چې دی سوی سکوي، لکه څنګه چې سړی ذایقه سکي، نو دا په تا باندې څنګه چې لکه الله تعالی ذایقې پیدا کړي زموږ د ژبې دپاره، جبې د پاره ذایقې دي کنه. دا ذایقې د څارو د پاره نه دي، صرف زمونږ د پاره دي. تریو دی، تریخ دی، خوږ دی. بیا په تریو تریخ او په خوب کې، په دې خوږ ذایقو کې په زرګاو قسمه خوندونه دي. نو دغه ذایقه موږ په ژبه باندې سکو. خوږوالی د الله کنه، ښایست د الله په ژبه باندې سکل شي. دغه رنګې د آوازونو خوږوالی به ته په غوږونو سکې. او بیا څه اسباب چې د ناستې د ولاړې دي، طلایي ده، کټ دی، بالښت دی، قالین دی، نو دغه چې ته وجود دې په ولګي، تا ته محسوس شي چې یاره دا شی څومره پوست دی، څومره مین دی. نو دا ښایست دی زما عزتمندو. او دا ښایست چې دی، نو په دې باندې د انسان ژوند دی، انحصار دی، او په دې باندې انسان الله ته رسي. نو ځکه غني خان چې په تورانۍ کې دغه خوبي ویني، دغه ښایست ویني، او چیرې په انسان کې خو ما لا دا کردار ونه لیدو،
یو انسان ما ته ونی وی چې را شپه ختم شو دا کویل چې د مولا د بانګ نه مخکې आवाज کوي مولا لودی غریبو او د आवाजونه شروع کړي مولا سه فرصت بیا आवाजونه کوي نو غنی خان وای چې کاش هر انسان دغه سی وی چیرا ستا مایوسی په امید کې بدل کی ستا خفغان په خوشحالو کې بدل کی ستا مشکلات په اسانه کې بدل کی ستا حاجتونه پوره کی او ستا دردونه چې دي ستا زخمونه ستا د دردونو علاج وکي او ستا په زخمونو باندې مرهم کی دي تاسو ګوره په مرغو کې په ځناورو کې دا کردارونه شته انسان کې نشته دي الله دې په انسانانو کې پیدا کړي کوچر دا نظم او دا خبره ستاسو خوښي نور ته ورسو الله مو خوشاله